بسم الله الرحمن الرحيم کتونکو اوریدونکو د پروگرام پرمختګ سره زم انور الله خان څنګه تاسو تفاته دا کتونکو ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن پرون د باجول څلور اف ام ریډیو سټیشنې د بندولو احکامات جاری کړی دي او په دې بنیاد چې دا غیر قانوني تور باندې چلیږي او په دغه ریډیوونو کې د باجول یو غیر سرکاری او ډیر مقبول چینل شمال هم شامل دی په دغه حوالی سره مونږه د ریډیو شمال سینئر اینکر وحید خان تاجک موقف لو چې دا ریډیو چې کوم بند شوی دی احکامات جاری شوي دي دا ستاسو باندې چې کوم دا الزام لګي چې دا الیګل دی دې کې څومره حقیقت دی او ستاسو د دغه ریډیو د دوباره کولاوېدو دپاره به دوی څه کوي او نور الزامونه هم پرې لګي چې دا یو سیاسي پروپاګنډې دپاره استعمالیږي دې حوالې او دې سره نورو موضوعاتو باندې وحید خان تاجک موقف لو ستړی مه شئ جناب مهرباني انور الله خان صاحب ډېره زیاته مهرباني ستاسو زه خصوصي شکریه ادا کوم چې تاسو راغلی وخت مو وستو او زموږ سره کښېناستلی مونږ چې کلم ساسو سره ناست یو زه په دې کې سهار نه محسوسوم او هغه دغه خبره بالکل خپه ډاګې ما چې کلم تاسو سره ناست یو نو ستاسو نه زده کړه کړې ده او نن خو تاسو ته پوښتنه به کوي خو زه به کوشش دا وي چې ستاسو نه نن به هم انشاءالله چې زده کړه کوم ډېر من ریډیو هم بند شوی دی او ریډیو ستاسو یو مضبوطه ټکانه وه خو د هغې باوجود هم ستاسو باډي لینګویج ستاسو شکل دا کې چینجز نه راغلی سوچ کېدای شي یو خو دا دی چې ویل کېږي چې څومره څوک زیات هغه مسایلو سره بار بار مخ شي نو هغه مینټلی هغه ډیولپ شي عادي جوړ شي عادي جوړ شي نو دا دې قسمه مسایل اوس مونږه عادي یو ښه درته جناب چیرو د شمال کلا په باجول کې کار شروع کړی دی او د کوم قانون ته دلته کې کار شروع کړی دی ځکه چې باجول غونتی یو سینسیټیو ایریا کې او هغه وخت نه کار شروع کړی دلته کې ریګولر لا هم نه وه نو دې باره کې مونږه اورېدونکو کتونکو لیکیا کې داسې وه چې ریډیو شمال د 2015 مارچ په میاشت کې زما په خیال په دغه کې خپل خپرونې شروع کړې وې هغه بنیادی خپرونې اولنۍ چې کومې وې ټیسټنګ بیس ټرانسمیشن وو بیا 16 اگست 2015 باندې زمونږ باقاعده چې نو د ریډیو پرانیست شو او د هغې نه پس بیا مونږ خپل فارمیټ جوړ کړو چې په دې چوکاټ کې دننه به مونږ خپلو اورېدونکو ته معلومات ورکړو په هغې باندې مو چې دی نو کار شروع کړو څرنګه چې د هغه خبره ده چې یاره د دې هغه څنګه وشو نو تاسو ته معلومه ده چې قبایل په خصوصي توګه دا د وخت سره ډېر زیات پسمانده پاتې خلق دي او بدقسمتي دا وه چې قبایلو د آواز اوچتولو دپاره د هغوی په مسایلو د خبرو کولو دپاره هغه خلکو ته سمه لار ښودلو دپاره هغوی ته د موجوده دنیا سره آشنا کولو دپاره د جدید ژوند په تور طریقو باندې پویولو دپاره څه قسمه نه خو ریډیو وو نه چېرته چې دی نو دغه رنګې غونډې کېدې ډبر جومات باندې نه زمونږ څه باقاعده میډیا شته دی د پښتنو چې نمایندګي وکړي حالانکه پښتنو کې ډېر مالداره خلق شته دي خو هغوی د خپل اولس د بیدارۍ دپاره هغه پلیټفارمس نه راوړي نو دغه یو واحد مقصد و چې یاره دا خلق چې نور هم دا شانې پسمانده پاتې کېږي او دنیا خو ډېره په ترقۍ روانه ده خو به د غټو غټو قومونو سره مقابله کوو او مونږ سره لږ خلق نه یو په لکونو خلق یو په کرونونو خلق یو نو باید چې یو داسې چینل منځته راشي چې هغه د پښتون ولس یو ژوندی آواز جوړ شي نو دغه دپاره زمونږ نشریات پیل شو د 2015 نه او څنګه چې تاسو ریګولر لا خبره وکړله ایف سی آر وو په هغه ورځو کې هم ډېر زیات ریزیسټنس وو چېره دا خو په پاټه کې چینلې داسې دي ډېر زیات خبرې کېدلې دا واحدنې د پاکستان په تاریخ کې اولنۍ ریډیو ده چې دا پاټه بیس ریډیو جوړ شو په ایجنسۍ کې دننه ولګېدو زمونږ یو بل ریډیو زمونږ د ملګرو بل هم شته دی چې هغه پېښور کې لګېدلی دی د خیبر دپاره هغوی خپل نشریات پیل کړي تهذیب
هغه خیبر کې نو هغه پیښور کې ولګېد. واحدنی شمالو چې دی دا چیلنج ایکسپټ کو چې زه د کومو خلکو خبره کوم هم د هغوی په منځ کې به کینم او خبره به کوم، داسې نه چې زه به خپل خبره د 100 کیلومتره جدا نه کوم او خلکو ته به خبر رسوم. نو دغه وجه وه چې شروعاتو نه مونږ پوره د دغه قسمه ریزیسټنس سره را روان یو، ورسره مخ یو، اوس هم دا څه چې روان دي دا د هغې یوه کړۍ ده. پرون چې کوم نوټیفیکیشن سرکار جاری کړی دی د باجوړ، تاسو باندې نورو څلورو چینلو سره دا هم پکې شامل دی چې دا الیګل یا غیر قانوني طور باندې دا دلته کې چلېده، څومره حقیقت دی په دې کې؟ او تاسو څه ګڼئ چې د دې بندېدو ستاسو د ریډو بنیادي وجه څه کېدای شي؟ اول خو په دې خبره چې کله سو ماسخوتن ټایم کې دغه نوټیفیکیشن جاری شو 1:30 باندې، نو ماته یو ملګري راولېږو ګروپونو کې صحافیانو شیر کېدو چې روی صاحب داسې چللی وو ستا څه اوپینین دی. نو چې ما وکتل په هغې کې الیګل چینل لیکلی، نو لږ خو مې وخندل ځکه موږ صحافیانو ته دا د خندا موقع ډېره کمه میلاویږي، نو چې کله داسې موقع میلاو شي نو ښه په کلاو دغه باندې وخندو. نو ملګري را سره ښه مې وخندل، کسان وی چې لکه ولې دی وخندل. نو ما حیران په دې یم چې الیګل یې لیکلی دی. یاره دا دومره غټه انتظامیه ده، دا زمونږ د سی ایس ایس افسران دي، پی ایم ایس افسران دي، دا ناست دي او دغه زمونږ هغه چلی اډمنسټریشن چلی، هغوی په تریخ کې چینل لګیا دی، 15 کالو نه نشریات ورکوي، 15 کالو نه دا ټیک ټاک دی، لیګل دی، هر څه برابر دي. دا ډیپټي کمشنر راځي کینی دلته پروګرام کوي، اسسټنټ کمشنر راځي پروګرام کوي، ڈی پی او صاحب راځي، انفارمیشن سیکرٹری راځي، انفارمیشن ڈپارٹمنٹ نور غړي راځي، انفارمیشن منسٹر شوکت صاحب راځي، هغه زموږ سره کینی پروګرام کوي خو لیګل نه او نه نه اچانک لیګل راتو، بلکې څه دا ویم چې ویدن منټس اچانک لیګل. په دغه باندې ډېر زیات حیران شو چې یاره څنګه اچانک مونږ لیګل شو. بیا تاسو د هغه خبره وکړله چې یاره مطلب د دې په شا څه دغه اوسه پورې مونږ ته واضح نه دی چې په شا باندې تاسو دا غنی ډېر شرط دا الیګل نه دی؟ بالکل الیګل نه دی. نور الله خان صاحب مونږ د پاکستان اوسیدونکي یو، مونږ په قوانینو په هغو باندې ډېر مطلب مونږ خپله باندې داسې خلک یو چې نورو ته خو نه کوو، چې تاسو قوانینو خیال ساتئ، تاسو د دې خیال ساتئ، دې خیال ساتئ، نو چې مونږ په خپله هغه وینو نورو ته بس خو نه وکړو. چې الیګل نه زه تاسو نه سوال کوم چې لیګل چینل دی؟ نه، پاکستان دومره اوږده ملک دی چې 15 کالو لکه مونږ خو څه د کمرې پورې نشریات نه دي، یا د یو کوره پورې چې بس د یو کور کې دننه خبره، څوک بهر نه دي خبر. مونږ خو په باجوړ کې هم نه یو، مونږ خو په دیر کې هم نه یو، یوازې مونږ خو یوازې ملکنډ ډیویژن کې هم نه یو، مونږ خو په ټوله نړۍ کې یو. زمونږ پروګرامونه چې دی نو په امریکا کې هم خلک اوري ګوري، په ټول ملکونو کې. نو چې دا الیګل چینل د 2015 نه لګیا دی، نو دا خو بیا د حکومت ستا خبره په خپل ځای. داسې هم پاکستان دی که نه، هر څه پکې پاسې سترګشته، داسې هم اورېدی شوي چې را ایس پی، ډاکټران، ایم ایس، انسپکټران هم جعلي ډیګریانو باندې پایلټان هم برتی شوي، 30-30 کاله شوي، وروسته ته فکر راشي. نو کېدای شي دا خبره وي چې هغو دې طرف ته خیال نه کړي او اوسې انوستیګیټ کړي خبره چې شمال هم الیګل دی. اول خدا دې چې دا مخکې انوستیګیټ شوې ده، فرست ټایم نه ده. دوزل تاسو هم دا خبر بریک کړی و، ستاسو سټوري یعنی ما کتلی دي چې دوزل دا چینل مخکې هم د دغه قسمه خبرو د لاندې بند شوې چې دا الیګل دی. بیا موږ لاړو کلیرنس هم وکړو، واپس زمونږ نشریات چې دی روان شو. باقي تاسو ډاکټرانو د هغو خبره وکړه، ما خو د یو فرد خبره وي، ما به خیال د میډیا اداره د یو فرد پورې محدود نه دا، خو زمونږ په لکونو کروڑونو پورې خلق ګوري اوري. دا خو داسې نه ده چې څوک تینه خبرېږي چې مونږ پټ هغه کو څوک به ته خبر نه شي. دې خو زمونږ پاکستان کې بې شمېره انټلیجنس ادارې دي، انفارمیشن خپلې ادارې دي، پی ایم را خپلې یو غټه اداره ده چې هغه هم دغه قسمه آواز کیچ کوي او د هغې تلنه کوي چې د آواز د کم ځای نه را روان دی، څومره کې وي ټرانسمیشن ټرانسمیټر چې دی نو د آواز ټرانسمیټ کوي. نو د پی ایم را د انفارمیشن ډپارټمنټ دا هر څه اوسه پورې وده پاتې وو. ستاسو په نظر کې اتورایزډ باډي څه ده؟ کومه ده د دې
قبایلی سیمو لپاره چې هغه این او سی او لایسنس جاری کوي او هغه ریډیو جوګه شي الیجیبل شي لیګل شي چې هغه نشریات شروع کوي. پیمرا دا انفارمیشن ډپارټمنټ دی که فیډرل انفارمیشن دی که فارټ اسکریټډ دی که نه ډسټرکټ اډمنسټریشن دی. دا سوا چې مخ اوس خو امم پیمرا ده مخکې هم پیمرا وه د انفارمیشن ډپارټمنټ چې سهه ده پورې هغه راځي نو چونکې اوس نوی نوی مرجر وشو زمونږ عوام هم او مونږ خپله باندې ډېرو خبرو سره آشنا نه یو مونږ ته رولز ریګولیشن لا پته نشته مونږ اوس سټڈی کوو ځان پوهو نو انفارمیشن ډپارټمنټ چې سو پورې خبره ده چېرې د هغوی نه نوسی اخیستل نه په دغه پروسیس مطلب دا دی چې نوی نوی مرجر شوی دی نو لا پہ څوک اوسه پورې مونږ په قوانینو باندې هغه رنګ پوه نه یو هغه مشکلات هم عوامو ته دی هم چې دنو تر دې پورې زه دا ویلی شم چې انتظامی تمام هغه دی چې خپل اختیار کله زیات استعمال کوي او کله خپل اختیار استعمالول نه شي لاس تړلې کیږي. نو باقی د ضلعي انتظامیې نه د ریډیو د کولاولو د ریډیو د چلولو دوی سره دا اختیار نه چې تا ته اختیار درکړي. پارټ سیکرټریټ تاسو خبره وکړه نو پارټ سیکرټریټ یو مضبوطه اداره وه ایف سی آر په وخت کې او د پارټ سیکرټریټ چې به تاسو سره اجازت نه نو تا به میډیا نمائندگی هم نشو کولای ځکه چې کنټرواید ستبانی په ملګیر ستبانی کاغا زلی دی کاغا ار ایریا دی کراچی نوالا تر لکی مروت او چترال فوری زما خپل نالج پیمرا د لون اتارټی او چاوی با لیسنس یو ورکول او باقی دا بولی بکی دا ارت بکی دا خداغه چې په ټرایول کې با کم کولا وې دو هغه په فاټس کې ټیټ ورکول نو کتون که هم په پیکوم په خبر او ځان هم پیکومه چې تاسو سره د پیمرا طرفه لیسنس شته کنه فارټس کټیټ لیسنس او هغه ایکسپایر شوه دی کنه بل څه ایشو ده. اول خبره خدای چې لیسنس ما چې څومره سټډی کړې دی لس کلټ نه ور دی موږ له لس کال نه پوره شوی مطلب یک مین چې موږ لیسنس ایکسپایر دی هغه وخت کې دلته د پیمرا رولز ریګولیشن نو دغه لیسنس به د پارټس سیکرټریټ وي نو که اف ان کیس اوس کوم هغه جوړیږي چې اوس خو پیمرا د پارټس سیکرټریټ ختم شو نو یاره دا ما چې دا لیسنس اغستې دی او پارټ سیکرټریټ ما ته هغه کړی دی نو دغه لپاره بیا پیمرا له پکار دی چې څو نوي قوانین جوړ کړي رولز ریګولې او هغه قسمه هغه چې هغه د دوی په جوریډکشن کې راځي او هغه مخکې پارټ سیکرټریټ کول نو چې اوس دوی په خپل لاس کې دا کوي خلک په پوهې کې وایو کی مطلب هغه ته کنورټ شي کنه کنورټ کی اتوماتیکلی نو تاسو د ستور دی او پرنسپل دی او طریقه کار دی چې کله هم سرکار اکشنلی هغه باقاعده یو ایڈوانس کې یو وارننګ ورکوي الرټ ورکوي چې دا شی اویلیبل کی ادروایز وی ویل ټیک ایکشن. تاسو سره دغه شو چر نوټس درکړی شو یا خبرداری درکړی شو؟ نه دا 2013 کې همم داسې هغه ورځو کې پولیټیکل ایجنټ بیا ولنه ډیپټی کمشنر جوړ شو د باجوړ عثمان مسعود صاحب هغه اخبارونو کې دنیا ورانه کړل چې را شمالي لیګل دی دا دی پلان کې دی وډینګ کې دی اوس ریسنټلی چې کومه هغه د نو زه غنیم چې را دی باندې انتظامی الیکشن سوچ پکارو چې په دې ځنه شان باندې بدنامي کی بدنامي دا کې یو تاسو په قوانینو دومره پوها خلک یې عمل درآمد کوین باید چې تاسو یو پراپر طریقه کار باندې راغلی وي تا سره د شمال خلاف چې دنو کمپلینټ رالې چاو کو هر چا چو کو شاله دوی ترانسمیشن یاد اسی دی یا چې دنو لیسنس کې مسله ده پلان کېډینګ کې ته زمونږه کیس ولې غ پم راته ها اتورای زیدار خو پم راته کنه هغه ته وایي چې دا شانې کمپلینټ دی پم را با زمونږه انویسټیګیشن وکیا مونږ ته نوټیس یو کې چې تاسو خپل ډاکومنټس راوړی دا راوړی هغه راوړی هغه راوړی مونږه هغه سره کلیرنس وکړو بیا که پرس کې زمونږه ډاکومنټس کې سمسله پم را یا انفارمیشن ډپارټمنټ دی چې هر یو دی هغې به تا ته اډ روکي چې یار د دیس خلکو دا ډاکومنټس کې مسله ده دا مسله ده دا مسله ده لہٰذا پلانکی رول د لاندې د پلانکی سیکشن د لاندې پلانکی سیکشن د لاندې تاسو لاړ شئ چینل چې دنو سیل کړئ که دغه نوټیفیکیشن تاسو وګورئ یو سیکشن نشته به دغه کې تاسو موږ چې پنځه شپږ کلونه کار کوي او ډېر لسنرز یې مشته په مختلف ایشوز باندې کار هم کوي هغه لم راځو خو یو لیبل دا لګي یو دا الیګیشن لګي چې را دا یو سیاسي جماعت اونر دی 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 لیډر دی او هغه دغه سیاسي جماعت یو قسمه پروپاګاندا د فار استعمالوي څومره حقیقت دی فدې کې یاره زه خو دا خبره په خپل کتونکو ځکه پرېږدم
یو خبره نوټیس کرا ولمه بیا په نور پرګنم زه پدې سم چې کدا شمال ریډیو دغه سیاسي ګوند د پروپاګاندا یا د غید مقاصد د پار استعمال دی دغه سیاسي ګوند په تیر انتخاباتو کې په شپږم نمبر راتلی تاسو وایي چې دې چینل نه دا ویلی شوی چې له دا ووټ دې خلکو له ورکړي دې خلکو به نه وي ورکړي دغه ګوند به د شپږم نه په دویم نمبر یا په اولي نمبر نه وي صحافتي اصول څومره پورې تاسو پاسداري کوي او بل دا چې تاسو څه ګڼئ چې کوم سرکاري ریډیو باندې ایف ایم د خیبر پښتونخوا یا پاکستان براډکاسټنګ کارپوریشن یا نور ډېر سنجیده او ډېر معقول چینل دي سرکاری طور یا غیر سرکاری دا هغو په لحاظ باندې د شمال څومره سټنډرډ دی اولنۍ صحافتي اصولو هغه د نو زه ډېر په چیلنج سروې مو چې زمونږ یو رپورټ هم یا پروګرام په مونږ داسې څوک نه شي هغه کولی چې مونږ صحافتي اصول به هغه کې نظر انداز کړي صحافتي اصول کې اولنۍ سیز دا وي چې ته به نیوټرل پاتې کیږي چې ته د چا حوالې سره خبره کوې د هغه اوپینین به اخلي اوس موجوده زمونږ پروګرامونه چې نو زیات تر خبرې د حکومت په پالیسیانو وي چې کوم لټون شو یا دغه شانې رپورټونه وغیرہ په هغه کې پروموشن کوي که نه نو حکومت پالیسیانو پروموشن کیږي یا په هغه کریټیسزم وي هر څه چې وي عوامو ته هغه خبره رارسول وي په هغه کې مونږ ګلزپر صاحب هم میلمه کوو ګلداد خان صاحب هم میلمه کوو مونږ چې دی نو زموږ سره ایم این اے بشیر خان دی هغه څو ځل دغه شانې نور د پېښور نه کله کله پکې د تاریخي صاحب مشران واخلو نو خبره دا ده چې مونږ څوک را باندې دا نشي ثابت کولی زه ډېر په چیلنج سروې مچ مونږ یو پروګرام دی څوک وایي چې دې کې دوی صحافتي اصول نظر انداز کړي دي نو څومره چې د پروګرامونو خبره ده نو زه ډېر په دعوې سروې مه ده چې پاکستان په ټاپ ریډوانو کې چې کوم مخکې وو اوس زمانه د خیال چشته دی هغه سټنډرډ کوم چې مونږ په بچپن کې اورېدو زه د شمال په سټنډرډ باندې سو فیصد مطمئن یم مونږ نه دلته یو اړخ هم نه دی پاتې شوی مونږ ټول اړخونه رامنی کړي دي د هر چا دپاره زموږ پروګرام موجود دی که زمونږ خویندې دي که زمونږ رونه دي زمونږ مشران دي زمینداران دي ډاکټران دي طالب العلمان دي که د مدرسو طالب العلمان دي او که د سکول طالب العلم دي که سیاسي خلق دي که عام ولس دی ټولو دپاره مونږ داسې مطلب د ریډیو خو دا هغه وي چې ته به ټول پبلک ځان سره انګیج کوې بسنه سنه طریقه باندې د یو د خوښې پروګرام به هم راوړي د بل به هم راوړي او زمونږ چې کوم فارمیټ جوړ دی دا مونږ خپلو د اورېدونکو به خوښه جوړ کړي باقي دا هغوی نه تجاویز اخلو چې څه څه وکړو داسې چرته تاسو سن فکر کوئ چې داسې یو خبره یا پروګرام تاسو چرته انیر کړی دی چې هغه د پاکستان د انټرسټ سره کنټراسټ کیږي یا نور څه ایشو وي مونږ همیشه د ملک چې کومې پالیسیانې وي د هغې هغه پروموشن مو کړي چې یاره دا قسمه شیان روان دي دې په شاده وجوهات دي زمونږ ملک چونکې پسمانده ملک دی ترقي پذیر یو د ترقي په لار روان خو دا تګ مو ډېر سلو دی ډېر ملکونه زمونږ نه په دې تګ کې مخکې دي په دغه قسمه د هغو باندې خبرې کوو سه نه پوهېږم په دې باندې چې مونږ خو په پری کې د حکومت ترجمانان جوړ شوي دا اوس ګوره په 2015 کې تاسو دې ګوایي نومبر په میاشت کې باجوړ کې زلزله وشوه په هغې کې مونږ کوم نشریات وو مونږ مکمل د انتظامی ښی لاس جوړ شوي وو بغیر څه د معاوضې نه بغیر څه د قوم په مفادو کې وه خبره مونږ ورسره لبیک ویلې وو شپه ورځ ورسره وو دغه رنګې بیا د ایف سی آر د قبایلي سیمو کې ټول نه یو غټ هغه مومنټ روان شو ایف سی آر کې تاسو ګواهی چې په اسلام آباد کې دغه هم مونږ تللي وو که باجوړ کې هغه هم مونږ تللي وو اول مو خلک په ایف سی آر پوهول چې یار ایف سی آر څومره یو تور نظام دی دې کې کوم کوم شیان داسې دي چې دا د انساني بنیادي حقوقو خلاف دي یا پاکستان د آئین خلاف دي بیا افټر ایف سی آر مرجر چې وشو په هغې باندې پروګرامونه کوو چې یار اوس مرجر وشو کوم کوم قوانین راغلو کوم کوم مونږ ته بنیادي انساني حقوق ملو شو نو که اوس څوک دا وایي چې یار دوی د ایف سی آر خلاف په دغه تحریک کې حصه اخیستې ده او دا یې جرم کړی نو دا خو زما په خیال چې د قام د پاره دا قسمه جرم وي چې ایف سی آر ختمول وي په هغه کې شمال کردار ادا کوي دې جرم ته مونږ ملا تړلې ده دا به بیا هم کوو دا خو د سټیټ هم یو ایجنډا وه چې ایف سی آر ختم شي او د علاقې سټریم لاین تراشي او ریګولر لا ښه پرون نه هم باس سوشل میډیا باندې روان دی څوک وایي چې دا ریډوان خاص کر شمال یادی څوک وایي چې دا بندیز خو شو څوک وایي چې بدو شو
څخیل دی او به دام خلک وي چې شمال او سفیدان و داسې په کې کمنټس کیږي څه نظر چې شمال به علاقې ته د سیمې ته سفیدو دا کمنټس کله کله زمام د مخې تیر شي داسې دا چې مونږ هغه خلک نه یو چې د حالاتو نه وتښتو ډېر خلک داسې وي چې په هغې پسې به سوشل میډیا خبرې شروع شي نو د سوشل میډیا بنده کی آوټ شي مونږ این یو په هغه ځای کې ګورو چې څه روان دي خو کار دغه دی ډېر ملګري داسې چې هغه هغه سکرین شاټ یا کمنټس نه اخلي مونږ ته رالیږي چې لکه دا پلان کې دی بس مونږ لګیا بھائی ته رحمان بابا هغه دی شعر دی چې په بارداره ونه تل ورېږي کاڼي ورته ګوره چې بارداره ونه سکه نو سو پورې چې د شمال ریډیو د فائدې خبره ده دا چې کوم خلک دا خبره کوي چې یاره دې ریډیو څه فایده ده دا خلقو ریډیو اورېدلی نه دي زه دغه ته دا چیلنج ورکوم هیڅ نور ورته خپل اکسپلینیشن نه کوم چې مونږ څه کړي څه فایده ده زه صرف دا چیلنج ورکوم چې تاسو دا ریډیو یو درې یا څلور پروګرامونه په توجه سره واورئ او د هغې نه پس بیا ته خپل ځان سره سوچ وکړه دی خپل ضمیر کې چې ما دا یو ګنټه یا دوه ګنټه کوم پروګرام واورید دې نه ماته کومه فایده ورسېده او زه یو تعلیم یافته سړی ماته تې دومره ورسېده خو یو بې تعلیمه سړی چې اورېدلی هغه ته به تې څومره رسېدلی خلک دا هم ګوتې نیسي چې قبایلي سیمه کې به باجول کې شمال هم یادی بل موسه یادی خو هغه نوم نه لم چې دا علاقې رسم و رواج هم واویلیټ کوي او بیا پکې دا هم وایي چې دا بیهایي خوري او نور هم پکې قصې کوي او دا یو آزاد خیال معاشرې دپاره کار کوي یو ایجنډا باندې کار کوي او هغه ایجنډا زموږ د علاقې دپاره ښه نه ده او دې کې څومره حقیقت ګڼي یو خو داسې ده نورلا خان صاحب دا 2020 صدی چې صدی چې کومه ده که نه دې دنیا نقشه بدل کړې ده دې د زرګونو قومونو کلتور د منځه وړی دی او دې د زرګونو قومونو د ځوانانو ذهن بدل کړی دی څه ډېر افسوس راته په دې خبره کېږي چې څوک دا وایي چې یاره دا کلچر خلاف لګیا دي دوی کلچر پوهېږي نه کلچر وایسته ثقافت وایسته اول خو ته ثقافت سټډي کړه کلتور سټډي کړه ستا کلتور دی څه زمونږ د پښتون ولس چې کوم کلتور دی که نه دې کې چې څومره تحفظ دی دا دومره بل کلتور کې نشته دی دې کې زنانو ته هم تحفظ دی دې کې نارینو ته هم تحفظ دی مونږ کې مسله دا ده مونږ باندې جهالت غالب دی مونږ په زنانو په تعلیم باندې سو کلونه پابندي لګولې وه بلکې نارینو په تعلیم باندې چې دا د امریکې تعلیم دی آیا دا زمونږ د کلتور حصه ده دلته ولې دا پابندیانې نه وي بیا نارینو چې تعلیم لږ لږ شروع شو بیا د زنانو په تعلیم خبره شو دا خو د امریکې مواد را روان دي غوړي روان دي پرانکې را روان دي دا خو د امریکې تعلیم دی دا زمونږ کلتور دی دا مونږ دنیا ته خیو چې دا مونږ پښتانه یو چې زنانه له تعلیم نه ورکو اوس سو خبره دا ده چې زه ټیک د شمال ریډیو ته زنانه کال کوي چې دوی دا وایي چې یاره د زنانه آواز په ریډیو باندې خپرول دا د کلتور خلاف دي دا خلاف دوی وایي مونږ یو ملک کې ژوند کوو که مونږ کلتور منو نو مونږ به قانون خو هم منو کنه قانون نه خو هغه روګردانی اوس تاسو په دې پوهې چې مونږ ته پیمره لایسنس راکوي په هغه کې مونږ ته دا وایي چې په دې کې به ایکول رایټس مین او وومن ته ملو وي آیا زه په ریډیو چاته ویلی شم چې خورکۍ ته ماته کال مه کوه یا مونږ زنانه ته دا ویلی شو چې زنانه دې زمونږ پروګرامونه په خاموشۍ اوري زنانه دې مونږ ته کال نه کوي نشي ویلی که دا ما وي او ډایرکټ په لایسنس کینسل نه کړي دلته خو به علاقې رسم رواج خرابېږي چې تاسو نو خو دلته خو مونږ خو به قوانین هم منو کنه مونږ دغه رسم و رواج او د قوانینو د لاندې ځان له چوکاټ جوړ کړی دی چې یاره مونږ که زنانه راته کالم کوي نو چې په معاشره باندې بد ونه لګي او نه د قوانینو خلاف ورزي وکړو نو هغې ته مونږ دا وایو چې بار بار چې څوک کال کوي مونږ ورته خورکۍ وایو خورکۍ وایو خورکۍ وایو باقاعده خو څوک راشي کال وکړي نو خبرې وکړي مونږ خورکۍ دا چې کومه موضوع ده په دې را سره څه وایي خوري مخاطب کوو دغه رنګې زمونږ زیات پوکستا دی چې یاره مونږ الکان خو څه نه څه بهر ګرځي ځان خبروي لږ ډېر سوشل میډیا پورې ایکسس دي خو زمونږ خویندې خو د هر څه نه یو شاته ژوند تېری هېڅ نه نه دي خبر دا خویندې به څوک د دې جدید دور سره آشنا کوي دې ته به څوک دا پوهه ورکوي چې یاره د دې خور دا ذمهداري ده چې دا به د رور پرورش کوي دا به د بچي پرورش کوي دا به د ماشوم پرورش کوي دا به دغه ماشوم د معاشرې دپاره مفید شهري جوړوي دا خویندې که مونږ نه پوهو نو دا به څوک پوهوي په دې به ورته څوک خبرې کوي
نو چای اوس مونږ یو خور ته بدغه خبرې کو چې یاره د خوین دو دازي مداري ده د مور دازي مداري ده چې دا به ماشوم داسې داسې دغه کوي نو دا مونږ د کلتور خلاف لګیایو آیا زمونږ د کلتور دا نه غواړي چې معاشره مخکې لاړه شي نه دا ګوتې نیوکه چې کېږي مې دې لا د خلک چې کوي ځینې خلک شاته سلس کېدای شي څه نه پوهېږم چې دې به شاته سلس وي خو د هر چا هغه خبره ده چې زر خولې زر خبرې چا ذاتی تعصب وي چا سره چا سره به د چا مفادو ته درته وایي جناب وحید خان تاجک وخم کم دی دا شمال وډو د ملټی پل پروګرامونه پیش کوي دا سر وډو چې هغه انټرټینمنټ یا دینی دا آرټس اکنامکس او اګریکلچر فارس آرټس لږ مونږ کتونکو ته لږ وخه وچا تاسو کم کم پروګرامونه ریګولر پیش کوي ریګولر کې زمونږ لټون پروګرام دی چې هغه په روانو چارو پکې بحث کیږي تاسو را سره کله کله پکې کینې ماغه ډېر اوریدونکو پوېږي مسافر ما خام په نامه زما سره یو پروګرام دی چې هغه کې مونږ مسافرونو سره چې کم ورسیز دي دغوی په مسایلو خبرې کوو دغوی تجربې را سره شیر کوي دغه رنګي حجره پروګرام دی هغه کې په روایاتو په کلتور او په دغه قسم شیانو پکې خبرې کیږي زړه یادونه پروګرام دی چې ریګولر روان وي دغه شان شمال محفل دی کرنٹ اپیئر زمونږ دوه پروګرامونه دي زما په خیال دا زیات ایشوز مونږ ته دغه نه جوړیږي چې هغه کې خلک کالونه کې خپل مسائل مونږ ته وایي د دیر د پاره بچوړ لپاره زمومن د پاره پلان کړي ان شاء الله سوچ دی چې هغه یې پاره شروع کو د لینگویجز چاینیز لینگویج را روان دور د چاینا دی مونږ په دې باندې پویږو نو چاینیز لینگویج پروګرام مونږ شروع کړی چې خپل اوریدونکو د چاینا سره لګ لګ هغه جبې سره آشنا کو ځکه چې هغه خلک چې هغه مستقبل کې چاینا ژبه ویلی شي نو هغې ته به ډېره زیاته فایده وي لکه څنګه چې نن د انګریزي ژبې ویونکو ته فایده ده هغه شان د اردو پروګرامونه مونږ کوو بیا ډیلی بیسس باندې اتوار په ورځ باندې ټیلنټ شو وي زما سره چې هغه کې طالب علمان راځي د خپلو ټیلنټ اظهار کوي سټوډنټ کارنر شو د ټاپران راغواړو سبا ستوري ورکوټ ګلالو ګلالو ماشومانو سباون پروګرام دی اوس ریسنټلی افغانستان رونو لپاره مونږه دغه تعلق بهتر کولو دا کینه بغض او دا شیان نفرت ختمولو لپاره مونږ پروګرام لانچ کړی دی د مینی رشتې د هوا په چپو چې هغې کې څنګه تاسو پته زمونږ دې غاړم پښتانې دي هغه غاړم پښتانې دواړو رشتو دي خپلو کې خو اوس خبره ده چې هغه رشتې ډېرې لرې وتې د هغه له وجې مونږ دا کوشش کوو چې هغه خلقو هغه یو بل سره هغه دغه شو د قوانینو د لاندې هغه خلق خپل تګ راتګ به حال وساتي چې دې سره به د ملکونو ترمنځ تعلق ښه کېږي بهتر کېږي به مونږ دغه نه علاوه ذمېدارانو دپاره پروګرامونه دي کر کرونده ده ساینسي چې کوم ایجادات کېږي په هغې باندې خپل اوریدونکي پوهه او ساینس میگزین په نامه پروګرام دی د لوبو دپاره چونکې زمونږ دلته ځوان ډېر دی نو لوبو باندې زمونږ ډېر توجه ده که پی ایس ایل راځي که نور څه دغه راځي په هغې کې خصوصي سپیشل ایونټس که باجوړ کې څه وي په هغې باندې مونږ پروګرامونه کوو نو داسې یو اړخ مونږ نه ها اسلامي دینی دینی اهم خبره خو دا ده دغه ما بیګا خپل هغه راټولوله ډیټا نور له خان صاحب نو ډېر خوشاله شوم او دغه خبره چې ځان راته پوره دغه ښکاره شو چې زه شکر دی ان شاء الله چې دومره هم پسه کړي انور الله خان صاحب 1044 گھنٹے په تیر 15 کالو کې مونږ دینی پروګرامونه لرو 1044 گھنٹے دا په لایبرری کې موجود دي دا داسې خبره چې سو کم وي ځان سره دی یو 1500 جی بی هارد ډیسک راوړي ورکولم شي دا زموږ سره په لایبرری کې موجود دي درسونه دا غیر متنازع چې مفتی صاحب راغلی دی هغه د قرآن او حدیث پر رڼا کې ترجمه تشریح کړې ده سمپل دغه کې سمپل ها بیا د جمعې پښپا باندې مفتی صاحب راځي هغه مسائلو باندې خبره کوي ایشو باندې خو هغه کوم دای چې مطلب اکثر زمونږ کال زرا شي هغه پکې هغه د هر چا ځان له سوچ وینو ځنې داسې سوالونه وکي چې هغه لای ویل نه پکار نو مفتی صاحب په سړې دی ورته وی یاره دغه لپاره بیا تر راشه مدرسې کې ملو شه زه به تا پوه کم اوس اب داسې پبلک پلیټ فارم دی چې په دې باندې کې زه د دې جواب کوم نو د ځنې خلقو هغه ته به ټیس رسیږي هغه نه غواړو مونږ دینی سایډ باندې هم کافی پوکس لرو زه په دعوې سره دام ویلې شم چې زمونږ تاسو ریسرچ وکې په دې چې کومې خویندې په کورونو کې ناستې دي هغه په روژه کې د شمال ریډیو د دې انتظار کوي چې دوی به درس کوي ترجمه به کیږي مونږ به قرآن کولو او ترجمه به زده کوو کم کم سیمو کې ډېر دي باجوړ زمونږ 100% چې دی نو هولډ دی او دا وجه ده چې زیات خلک ریزیسټنس هم کوي باجوړ 100% اوري چې ډپټي کمشنر صاحب او ډی پی او صاحب اوري زما نه دی خیال چې بل څوک به پاتې چې هغه به شمال نه اورېدلی دغې نه علاوه دیر باندې زمونږ 70% ټرانسمیشن دی اپر او لور
سوات اپر باندې زمونږ आवाज دي، چترال باندې زمونږ आवाज رسی، دارنګ بیا درګې ملکند ضلع کې اوریدې کی، په مومن کې اوریدې کی، کورما خیبر پورې اوریدې کی، بیا د پولی ناغه غاړه افغانستان او جلال آباد هم چې د مونږ غوري باقی د غزې نه کالونه راځي. نو خو زه ویلی شم چې زمونږ خیبر پختونخوا کې چې کوم غټ رېډوان دي چې هغې شپږو ټاور یې واغه لګولي، د هغې عمره زمونږ سنګل ټاور ټرانسمیشن روان دي. ورکران څومره کار کوي؟ حیران بشي کوم یو ټي وی ها اله تکسان دې تنخواه من خبره بری کنه فورن خپل جیب نه خرچې کوي. لکه د خلکو ذهن کې دای چې دا چا تنخواه ډیره ده، چې ډیر پوهه ده، دا د کار سره ده، خدای مینټلټی ده، دا مینټلټی زګنی د خلکو به جوړی نو، او چې دا چا تنخواه لګه ده جو هغه ډو دیس د دې به دیس لري خبر مخې ده چې اوریدونکو کتونکو پښی ها زمن کتون کې د شمال ریډیو تاسو ویل چې را باجوړ کوم ډیر ځات لیسنر دی او کار سره دی په ټول لور دی او افر دی چترال ایونو کله فوري پرومی دی چې واپس د نشریات پرورو باندې شروع شي ان شاء الله ډیر زر ویلې شم چې در سلو په څوک خیر سره بیا به هرڅه کلیر شي واپس په زمونږ نشریات روان دي. مخکې نه چینل دغه شانې قسمه هغو کې بند شوی دی، مونږ کلیرنس کړی بیا مو شروع کړی ده یو نوې جذبې سره، او ان شاء الله بیا به دوباره شروع وکړو. ډیر زر تھینک یو ستاسو ډیره مننه، او د کتونکو هم ډیره زیاته مننه. شکر جی کتونکو دا درور شمال سینر اینکر وحید خان تاجک د شمال ریډیو په حوالې سره خبرې کولې. دی وینا مطابق شمال ریډیو په علاقه کې اویرنس دفاره د حکومتي فالیسیانو د اجاګر کېدو دفاره نور چې کوم ستونزې د هغه دفاره کار کوي، او دوی ډېر پرمید دي چې د ریډیو شمال نشریات به آئنده دو درزو کې واپس بحال شي. کتونکو اوس خپل کوربه انور الله خان او پروډیوسر قیاس خان له ورکې اجازت لاله پامان.